अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन मुहम्मदिन खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि त्वय्यिबीन त्वाहिरीन। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इज़ बारकना हौलहू अल हदीस कमा क़ाल अलैहिस्सलातु वस्सलाम। लिहाज़ा शहर फिल इस्लाम फ़द्लुन लिहाज़ा शहर फिल इस्लाम फ़द्लुन व मनक़बतुन तफ़ूक़ु अला शुहूरी फ़मौलूदुन बिही इस्मु व माना व आयातुन बहरन अला ज़ुहूरी रबीउन फ़ी रबीइन व नूरुन फ़ौक़ नूरी। हर इब्तिदा से पहले हर इंतहा के बाद, हर इब्तिदा से पहले हर इंतहा के बाद ज़ाते नबी बुलंद है ज़ाते खुदा के बाद। दुनिया में एहतराम के काबिल है जितने लोग, मैं सबको मानता हूँ मगर मुस्तफ़ा के बाद। ए नासिहा ज़कोरे गुनाह सवाब पे जन्म अकल खुदेरा कड़े दे पे खौ खराब पे जन्म ज़ इमाम आज़म साहिब द वक्त मुला कड़े यम शुक्र दे मस्जिद के उस मिंबर औ मेहराब पे जन्म मालक बयान कवे दयार द मोहब्बत कवा मातल वलमा बे मोहब्बत किताब पे जन्म तय प अमल ग़वाड़े ज़य प खातिर दयार तय प अमल ग़वाड़े ज़य प खातिर दयार ज़प आजिज़ई दर पदर की हिसाब पे जन्म औ ज़द मोहब्बत द मदरसे न फारिग शवेयम ज़खो जाहिल नयम अर सवाल न जवाब पे जन्म ज़ महमद ज़मान गमजन मालिद मोहब्बत द बाग ज़कोरेस पलमई अज़ग़े अराम्बिलो गुलाब पे जन्म टोल मलगरी मोहब्बत सर दुरूद शरीफ हुआ है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना
واجب الاحترام علماء کرام بزرگان دین معززین علاقہ پسٹیج باندے کثیر تعداد کے مشائخ اعظام بزرگان دین پیران طریقت زمن د سر گلون و تاجونا تشریف فرما دی او زچ گورم د سٹیج نخلاستا د سٹیج نخلاستا گسلاستا کثیر تعداد کے علماء کرام طلباء عظام قراء حفاظ اغیم تشریف فرما دی پیر طریقت تمام معزز سامعین پسٹیج باندے پیر طریقت رہبر شریعت فضیلت الشیخ حضرت علامہ مولانا پیر عبدالاحد صاحب حفظہ اللہ پیر طریقت رہبر شریعت حضرت علامہ مولانا پیر فضل واحد صاحب اودا سے نور کثیر تعداد کے علماء مشائخ تشریف فرما دی استاذ العلماء زینت القرآن فضیلت الشیخ حضرت مولانا عبدالکافی صاحب او د دیگر ناتخوانانو حضراتو پا موجودگئی کے او د دی پا اجازت باندے سو خبر زا دا آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم دا سیرت طیبہ حوالے سرکم دا آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم سیرت طیبہ دا یو بحر دے دا یو دریاب دے دا کم بحر و دریاب چے نا ساحل معلوم دے نئی کنارہ معلوم دا نئی اطراف معلوم دی علماء دیوبند یو کتاب دے دا علماء دیوبند ترجمان صاحب دا بذل مجہود استاذ العلماء شیخ الحدیث حضرت مولانا خلیل احمد سہارنپوری رحمت اللہ تعالی علیہ لکھلے اغیم دا حرمینو دا علماء کرامو دا سوال پا جواب کے لکھلے او باغی کے یو سوال دا شوے چھے تاسو دا آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم پا نم باندے چھے کم میلادونا کی گی پروگرامات کی گی کانفرنسونا اجتماعات کی گی محافل جوڑے گی دا دے محافل مبارک استاسو رائے صدا باغی کے دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دا جون حالات دی سیرت تے او دا پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم شان و عظمت بیانے گی مولانا خلیل احمد سہارنپوری جواب کرے اگر جواب دا کتاب پر شکل موجود تے عربی زبان کے اصل دے اردو کے داغے ترجمہ دا عام فہم دے ٹولو خلقو تا عام و تعلیم یافتہ تا اگر کتاب مطالعہ آسانہ دا ار سڑے کولے شی او کس عام کس نہ دے دا دارلوم دیوبند طرفنا ترجمان منتخب دے عام کس نہ دے محدث کبیر دے عام کس نہ دے دا ابو داود شریف شارح دے دا بذل مجہود مصنف دے اگر پا جواب کے ہوئی چہ تاسو خو اگا محفل یادا ہوئی پا کم محفل کے چہ دا حضور دا ولادت دا سیرت و دا باست ذکر کی گی او منگنا دا تپوس کا ہوئی چہ دا دے بارک استاسو سرا یادا مولانا خلیل احمد سہارنپوری ہوئی پا کم محفل کے چہ دا حضور دا اخی دا متیاز و ذکر کی گی منگ اگا محفل دا اعلاو احسن دا مندوباتو آیو تو خود حضور ذکر یادے پا یوم فل کے کد حضور دا اخی دا متیازو ذکر کی گی اگا میں فلم باعث دا خیر و برکت دے او زداویم چه داخت سیرت یوی سلام
دام د سیرت یو حصہ دا د کم شیز چې زما د پیغمبر سره نسبت راغې دا د پیغمبر د سیرت حصہ دا د پیغمبر د مکی زندگی د سیرت حصہ دا د مدینی زندگی د سیرت حصہ دا د ولادت زندگی د سیرت حصہ دا د ولادت نه بعد خرق عادت کارونا د سیرت حصہ دا معجزات کرامات و بلندی د سیرت حصہ دا زما د پیغمبر محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم د بچپن ذکر د سیرت حصہ دا د ماشومتوب ذکر د سیرت حصہ دا حلیم سعدی سره د تلو ذکر د سیرت حصہ دا الته پیغمبر خدا کړي پیسې سرولې دي دام د سیرت حصہ دا بیا واپس مور بی فاطمه تراغله دا واپس مور بی امینه تراغله دام د سیرت حصہ دا حتی چې زما د پیغمبر شام تدلل دام د سیرت حصہ دا تجارت کول دام د سیرت حصہ دا ودونه کول دام د سیرت حصہ دا نبوت و باسط دام د سیرت حصہ دا حتی تر دې پورې چې زما پیغمبر محمد مصطفی مونس کړي دي دا د سیرت حصہ دا زکات حکم بیان کړي دي دا د سیرت حصہ دا حج کړي دي عمره کړي دا دعوت کړي دي تبلیغ کړي دي درس کړي دي تدریس کړي دي جهاد کړي دي بدر ته تللي دي احد ته تللي دي خندق ته تللي دي تبوک ته تللي دي میدان کې جنگ تللي دي دام د سیرت حصہ دا زما پیغمبر او دس کړي دي استنجا کړي دا د استنجا کې پیتو حالت بیانو دام د سیرت حصہ دا صرف په ترمذی شریف کې 23 بابونه د استنجا په باب کې دي ابو داؤد کې 24 بابونه آداب الخلا د استنجا په باره کې دي چې پیغمبر او د څنګه کړي استنجا څنګه کړي دا د استنجا طریقه څنګه وا چرندامه څنګه کړي دي دا د حضور د سیرت حصہ دا تو خدایا دې په خدای قسم چې د حضور سره نسبت راغلي دي د حبشو د بلال ذکر د سیرت حصہ دا د فارس و د سلمان ذکر د سیرت حصہ دا د روم د صہیب ذکر د سیرت حصہ دا حتی تر دې پورې چې پیغمبر په کم اسناس دي د هغه ذکرم د سیرت حصہ دا بقر نفل کړي دي وتر کړي دي په خر باندې عبادت کولم دا زما د آقا مدني د سیرت حصہ دا زبیا ولې اونوي ما چې د پیغمبر سیرت عام دي حتی تر دې پورې د قربانۍ ذکر د سیرت حصہ دا د جهاد ذکر د سیرت حصہ دا حتی تر دې پورې میٹھا خوراک کول دام د سیرت حصہ دا مسواک استعمالول دام د سیرت حصہ دا حتی تر دې پورې مکه کې په خلکو گزارونه کړي دي پیغمبر صبر کړي دي تحمل کړي دي برداشت کړي دي دام د سیرت حصہ دا بیا په مدینه کې تلوار پورته کړي دي دام د سیرت حصہ دا په منبر رسول پیغمبر خدا بیان کړي خطاب کړي تقریر کړي دي دام د سیرت حصہ دا دا ارس خو سکے دا پیغمبر دا وفات ذکرم دا سیرت حصہ دا دا پیغمبر دا دفن ذکرم دا سیرت حصہ دا دا پیغمبر سره روزه کې دا ابو بکر و عمر دفن کی دلم دا سیرت حصہ دا دا پیغمبر دا قبر نہ پاسی دلم دا سیرت حصہ دا دا دیسے نوالا دا قیامت تر سبا پورے چا سمرا امت مسلمہ ایمان راوڑی اسلام باندې عمل کوي دا ارس زما د پیغمبر د سیرت حصہ دا جهاد پیغمبر سیرت داسې سمندر دی چې د هغې کناره نشته داسې سمندر دی چې د هغې ساحل نشته د هغې اطراف نشته زه د پیغمبر د سیرت کومه موضوع کوم حال کوم احوال اب بیانوم د آقا مدني راتګ ربیع الاول کې دی د آقا مدني تګ ربیع الاول کې دی د آقا مدني راتلل هغه ربیع الاول کې دی او د آقا مدني تلل هغه ربیع الاول کې دی قسمت دی د هر چا خپل خپل چاته د حضور په آمد خوشحالي میلاو ده نو چاته په خفګان میلاو ده ربیع الاول شروع شو ما په فیسبوک معمولی وړو کې پوسټ وکړ ما وی د حضور په پیدائش چې د حضور په پیدائش چې څنګه راغلی وي ته رب دې هم هغه سپرلی مزیدار راول په دومره الفاظو لاندې کمنټ شروع شوې
هر چا خپل اصلیت وښوده. عاشقان رسول صلی الله علیه وسلم لیکل د چا په سینه کې چې بغض و هغې ویل دا خو د وفات میاشت ده. ما ویل دا یو پوسټ نه دی، دا د ډي ان اے ټیسټ دی. عاشقانو په ټولو صلی الله علیه وسلم ولیکل. الفاظ صرف پیداو یار دی، الفاظو کې څه دي؟ د ټوله ورځ په فیسبوک کنزل کې بد رد وي، غیبت کې الزامونه لګې، بهتانونه لګې، د خلکو سپکې بیانې، د کبرو د تکبرو د عروج خبرې کې، د بېحیایۍ د فحاشۍ د عریانۍ د لوفرۍ او د بدماشۍ ذکرونه کې، ټیک ټاک ګورې، ویډیوګانې ګورې، ته ټوله ورځ د فحاشۍ بازار دې ګرم کړی. ما صرف دومره وویې د حضور په پیدایش څنګه راغلی وې ته رب دې هم هغسې سپرلیه مزېدار راوړي. دومره ویلو عاشقانو درود وې او د چا په زړه کې چې بیماري وه هغې دا وی حضور وفات دی، دا یې د وفات میاشت ده. ما وی جی ها حضور وفات دی، دام زمن عقیده ده، خو حضور په خپل قبر کې جسد انصاري سره په تعلق درو سره حیات دی، دام زمن عقیده ده. آقا مدني فرمایي چې څوک درود و سلام د لرې نه وایي پرشتې رارسوي، څوک چې زما د ربیع الاول شریف چا ورنه سوال کړی دی چې نورو میاشتو سره شریف نه وی، ربیع الاول ته ربیع الاول شریف ولې وی؟ حکیم الامت جواب کوي ځکه چې دا زما د آقا د آمد میاشت ده. شریف بنئ، مبارکه بنئ، بختوره بنئ. آقا مدني پکې دنیا ته راغلی، ربیع الاول شریف دی، ځکه چې د آقا مدني بعثت هم په دې میاشته کې دی، ولادت هم په دې میاشته کې دی، هجرت هم په دې میاشته کې دی، رحلت هم په دې میاشته کې دی. تکمیل دین شوی. بہرحال ما عرض کو د سیرت عنوانات جدا دي، د آقا مدني سیرت، د آقا مدني د میلاد ذکر، د آقا مدني د ولادت ذکر، د آقا مدني د بعثت ذکر، دا ټول د سیرت حصے دي. لیکن 113 ظلم حضرت پیر صاحب پیر جہانگیر صاحب ما تا ویلو ما چرتا د معراج متعلق په گفتگو کړي، مونږ ته خو بات کې نه یاده. حضرت صاحب وی داغه گفتگو بیا ونه کړه. ما وی چلو د سیرت عنوان داسې عنوان دی چې هر څه پکې راځي. زه ولې ونه ویم ښکته د براق ذکر چې د حضور پې رفتار شوی دام سیرت دی، او د سدرت المنتهی نه بره پر رب رب چې حضور سوارلي کړې دا دام سیرت مصطفی دی. سبحان الذي اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي بارکنا حوله لنریه من آیاتنا. دام د پیغمبر د سیرت ذکر دی. آقا مدني صلی الله علیه وسلم چې کله د دعوت او تبلیغ سلسله شروع کړه، پیغمبر خدا کفارو ته د ایمان دعوت ورکړه، کافرو قسمه قسمه اذیتونه، مشکلات، رکاوټونه او تکالیف مخې ته راوستل. آقا مدني صلی الله علیه وسلم پروا ونه کړه. آقا مدني صحابه کرامو ته د رب د توحید پیغام ورکولو. په دغه زمانه کې خلکو کفارو په آقا مدني باندې سخت اذیتونه او تکلیفونه مشقتونه واچول. تر دې پورې بخاري کې حدیث دی زما پیغمبر حالت سجده کې د خانه کعبې سره پروت، ابو جهل څه کفارو ته ویلې چې لاړ شئ فلانکي ځای کې هلته د اوښه لرې پروت دی د ګندګۍ نه ډک، هغه راوړئ تاسو په حضور لړه کوئ. د اوښ هغه لرې راوړه. حضور صلی الله علیه وسلم حالت سجده کې پروت دی، په پیغمبر خدای د پاسه کې خوده. علماء کرامو دې کې تحقیقات کړي دي چې حضور صلی الله علیه وسلم ته فرشتو په دې ټیم کې حائل جوړ کړه، هغه ګندګي د حضور بدن ته رسېدلې نه ده. لیکن ابو جهل خو خپل طرف نه خپل نیت ښکاره کړه. و فاطمه بیبي راغله، حضور د ملانې ګند لرې کړه، یو یو ته بد عورت ویلې. حضور کفارو ته بد دعا او خیرا وکړله، لیکن
लेकिन दाम जमा द पैगंबर मुश्किलात तेर कला खाना काबा के कारमोज न शुकोले बेते अरकम के बेको तारे अरकम के बेको हल तदर दे पोरे चजो पाला तो लस काला तो नबुवत पर तकलीफ तेर शल लेकिन दरब कानून दासे दे फ इन्नमा अल उसरी युसरा इन्नमा अल उसरी युसरा अल्लाह वो सख्ती ना बात आसान त्यारा वलमा दुख दर्द तकलीफ मुसीबत तो कौम दुश्मनी तो अहलियान इलाके दुश्मनी तो फलो तो प्रदो दुश्मनी हर चा सारा तो सख्ती अगर तकालीफ बर्दाश्त कोलो मरहली चिकला तेरेशवे रब्बे कायनात द पैगंबर सबर तो कता तामुल तो कता बर्दाश्त तो कता उस दे पैगंबर द मेराज पे सले उकड़ा सख्तियां न रुस्ता सांत्या राजी तकलीफ न रुस्ता उरोजो बुलंदी राजी जिब्रील अमीन राहुलेगा पैगंबर द उम्मे हानी पकोर के तशरीफ फरमा दे पैगंबर खुदाई द खूब बेदार का द खूब न बेदारे दोलो न रुस्ता अगर मस्जिद हराम तरावस्ता प मस्जिद हराम के द पैगंबर शक के सदर ओशा सीना मुबारका द जमजम पो विंजल शवा अगर नबाद पैगंबर खुदा लाड़ो दशपेश पे बैतुल मुक़द्दस तलाड़ो प बैतुल मुक़द्दस के 1,24,000 अंबिया पे इंतजार नास्ते पैगंबर खुदा बैतुल मुक़द्दस तो रसीदा अंबिया पहला रागले दे पैगंबर खुदा आखिर के रागे आका मदनी आखिर के नास्ता जिब्रील अमीन वर्तवे या रसूल अल्लाह अस्ताज़े दाना दे राश अस्ताज़े मक्के दे मक्के पैगंबर रावस्ता प मुसल्ले रसूल बांधे प मुसल्ले उतरोलो 1,24,000 अंबिया होता इमामत पैगंबर खुदा का समाद पैगंबर उरोज दादे बुलंदी दादा चे हर कौम दख हर पैगंबर दख पर कौम इमाम दे समा पैगंबर दे 1,24,000 अंबिया इमाम दे रब यौ खुबिया इशारा उम्मत तदाम वर्कड़ा ओ इंसानानो दा पैगंबर अगर को उचोद के आखिर के रागले दे आखिर के रात लल तखत बिनुबुवत दलील दे लेकिन तटोलो इमाम शाह दादा दे पैगंबर दा अफजलियत दलील दे इमामत ते बैतुल मुक़द्दस के मक्के का इमामत ते मक्के का उम्मत ते दा पैगाम वर्का चरागले आखिर के दे मुकाम मर्तबे द टोलो ना पहला दा सैयदुल अव्वलिन वल आखिरीन दे और आगे आखिर के मुकाम पहला दे आखिर के रात लल ददी खबरी सबूत दे चिता जमंग महबूब खातिमुल अंबिया दे टोलो ना मक्के उतरे दल ददी सबूत दे चिता खातिमुल अंबिया सारा सारा इमामुल अंबिया दे उलमाए द मेराज त्रे मरहले दे यौ मरहला द मस्जिद हराम ना मस्जिद अक्सा पोरे दा द्वेम मरहला द मस्जिद अक्सा ना तर सिदरतुल मुंतहा पोरे दा और त्रेम मरहला द सिदरतुल मुंतहा ना द अर्श मुअल्ला पोरे द काबा कौसैन और अदना मुकाम पोरे अगर त्रेम मरहला दा पहला मरहला आम फहम दा कुरान सराहत सर बयान करे दा सुबहानल्लज़ी असरा बिअब्दिही दा पैगंबर दशपेश पे अल्लाह बोतला मस्जिद हराम ना मस्जिद अक्सा था दा द मेराज पहला ने मरहला दा हुजूर चिकला रागे नो दरातलो सारा वाक़े उम्मे हानी तौबे उम्मे हानी वर्तवे कोरे दा खबर बाहर होना तच खल्कु लवे چې زه په یو شپه کې بیت المقدس ته تلم بیا اسمانونو ته بیا عرش ته جنت ته خلق به نه مني خلق به وای خلق به حضور ته وای بس زمونږ ایمان دې ته تلې خو چاله وای ما الله اکبر آقا مدنی چې د کور راووت اتفاق سره مخ ته ابو جهل راغی هغه الاسلام والا غرمو چم ګرځي هر ټیم چې ګرځي ابو جهل راغی
حضور تا دا طنز پا شکل وی وایا کنا محمد سے نوے پیغام نوے خبرہ نوے میسج سے نوے خبرے سجتے حضور ورطوئے آو بیگا زمان معراج شویو دا دیزینا مسجد حرام تا دا مسجد حرام نا بیت المقدس تا دا بیت المقدس نا اسمانونو تا ابو جہل تو صبر صبر سنگا وی مسجد حرام نا چرتا وی بیت المقدس بیگا تلے آو واپس راغلے آو جسدن تلے خوب کے کپیقا وی پیقا تلے وی تب ادا دا خلقو مخ کیوں دا خلقو مخ کی بو حضور میں والے بنا ابو جال دا ٹولو نا پہلا لار دا ابو بکر صدیق کورتا وری ہواو ابو بکر صدیق تا کورا را ہوا تا ابو بکر صدیق تا وی راشا کنا یار کو دے نوی خبری کئی سوئی وی یار دے وی جزب یوش پاکی دا دیزینا بیت المقدس تا تلیم واپس راغلیم دا ابو جال دا خیال دے چے کدے پہلا یار دے کدے تی واؤختا بیا با تی ٹول ملگری واؤری کدے ورسری ٹول باورسری دا ابو جال دا خیال دے چے دا خود پیغمبر دا ازرو دا سفر ملگری دے دا خود پیغمبر دا 40 سال دا ملگر تیا دا پیغمبر سر روانا دا دا بچپن یار دے پہلے دے مخالب کا چے دا مخالب شے بیا بے ٹول مخالب شے ابو بکر ورطوئی وایا یار میں سویلی دی ویستا یار وی چے پیوش پکی دا دیزینا بیت المقدس تا تلیم یم واپس را غلیم یم ابو بکر صدیق جواب ورکا چے دا خوزما یار بیت المقدس یاد کرے پارب پہ کعبہ کا سنگ کاغتا ہوئے چے زا پیوش پکی عرش محلہ تا تلیم واپس را غلیم زما ایمان دے زما یار پیولا سکے تلیم شی واپس رات لیم شی ابو جال ورطو کا تو یو ہو پتہ دمرا سخت جادو کرے را کنا چہتے ارا خبر مانے کاکا لے مانے کنے مانے تی مانے ابو جال روان شو نور ہوتا دا پروپاگانڈو دا پارا افواگانو دا پارا دا خلقو دا ذہنیت دا خرابولو دا پارا اگر شروع شا اقوالا گیا شا صدیق اکبر ڈائریکٹ دربار رسالت ترانے یا رسول اللہ دا یو کافر دخلینا خبر شو یو کافر دخلینا خبر شو اگوے چے بیگا ستا یاروے چے زدہ دیزینا تلے یما دغا پورے بیت المقدس پورے صدیق اکبر جواب ورکا صدیق اکبر داوے حضور جواب ورکا وی زما ابو بکر صدیق یارا یواز بیت المقدس تنا زاسمانونو تم تلے معراج شوے دے جنت جہنم لے دلے سدرت المنتہا تا تلے درب سر مناجات و رازداری شوے دا ابو بکر صدیق وے زما ایمان دے تو ٹولو نڑم بے تصدیق کولو والا ابو بکر صدیق جوڑ شا ماوے راشو گورا چاچے دو زور تا معراج انکارو کا انکار کولو والا نا زندیق جوڑ شا چاچے امانا منلو والا نا صدیق جوڑ شا دا پہلا مرحلہ دا ابو جال خلق را جمع کرو دا کفار و ذہن خراب ہو دیوے پیوش پکے پا ایخا باندے بیت المقدس تا تلیم دے واپس را غلیم دے خلقو ایوے ٹک تا کرنا منگ باتے سوالو کو تپوسونا باتیو کو منگ لاری لی دلی منزلون ہم لی دلی بیت المقدس تا تلیو کم خلق چے شام تا تلیو بیت المقدس اگا ٹول را جمع شل دا خانہ کعبے سر حضور پا حتم کے ادرے دا دا بخاری روایت دے وی اللہ ماتا پا جبل ابی قبیس باندے دا بیت المقدس نقشہ مخی تکڑا ما درے رضی اڑان دے بخاری کی پا درس کے صحابو توے دا طالبانو توے ماوے دا خلقو خوبا دا خاما خا اشکالو چی یار دا نقشہ سنگا مخکشوا اس اگا مسئلے حل شوی سکرینو لگے دا سو لگے دا یو سڑے سودی کے دے ہوتا دلتے او لایو فون ہو کی یو بلخکاری کا نخکاری اچھا تواسا و تاسو کے دا کار دے
موبایل باندې خو د پیغمبر کرامت او د پیغمبر معجزه کې شک کوي خدای نه خاصه چې تاسو نه کوئ زما مخاطب هغه دي چې څوک کوي ما یو کس ته وی مالته ولې د موبایل عمره ومنه ټوله مسله حل کېږي تاسو ولې د موبایل نه مخکښه منئ دا د کشف و کرامت مسله به حل شي ولې د موبایل عمره دی ولې د موبایل عمره نه مني بهرحال دا د خلکو خپل کار دی زمونږ خپل کار